دایشات القرآن مدرسة ډیر زیات خوان کوي نا لکه ګل طلبا ورته راځي ټول د کابل د امن لوی پیغام دی دایشات القرآن مدرسة ډیر زیات خوان کوي نا لکه ګل طلبا ورته راځي ټول د کابل د امن لوی پیغام دی ځانلی مهنت یان دل کا ګل دتا امن لوی پیغام دی او لګیا خدمت کې د قران دل کا ګل دتا امن لوی پیغام دی لګیا خدمت کې د قران دل کا ګل دتا امن لوی پیغام دی ورځ د مشارک شفاعت پي کوي نا پل پل دتا امن لوی پیغام دی دایشات القرآن مدرسة ډیر زیات خوان کوي نا لکه ګل طلبا ورته راځي ټول د کابل دتا امن لوی پیغام دی باور کرا زی ټول د کابل دد امن لوی پیغام دی او امت مسلم تم تسوال لکا ګل دد امن لوی پیغام دی وای د دین اسلام خدمت پکار دی لکا ګل دد امن لوی پیغام دی د دین اسلام خدمت پکار دل کا ګل دد امن لوی پیغام دی د دین خدمت کې پرب تر کړې نعمت نه یو پسل دد امن لوی پیغام دی دایشات القرآن مدرسة ډیر زیات خوان کوي نا لکه ګل طلبا ورته راځي ټول د کابل دد امن لوی پیغام دی سفید احمدی محتم دل کا ګل دد امن لوی پیغام دی او په کابل کلی کې موقم دل کا ګل دد امن لوی پیغام دی په کابل کلی کې موقم دل کا ګل دد امن لوی پیغام دی بل تسی گل پپای تن کڑم کا کسی ولا ٹھو ما تکابل دد امن لوی پیغام دے دایشات القرآن مدرسة ډیر زیات خوان کوي نا لکه ګل طلبا ورته راځي ټول د کابل دد امن لوی پیغام دے پوچ سو خدمت ایشات کړي لکه ګل دد امن لوی پیغام دے او الله تعالی به حفاظت کړي لکه ګل دد امن لوی پیغام دے لا تعالی به حفاظت کړي لکه ګل دد امن لوی پیغام دے حق یار سوته وای رب دی ور کړي ناصر دنا پل پل دل با ور تر اسی ټول د کابل دد امن لوی پیغام دے دایشات القرآن مدرسة ډیر زیات خوان کوي نا لکه ګل ټول باور تر اسی ټول د کابل دد امن لوی پیغام دی ټول باور تر اسی ټول د کابل دد امن لوی پیغام